امنیتی مسؤلینو خلکو ته د شکایتونو د اوریدو لپاره ځانګړي شمیره اعلان کړی دی چې د ضرورت لپاره ترینا استفاده کولای شي. امنیتی مسؤلینو خلکو ته د شکایتونو د اوریدو لپاره ځانګړي شمیره اعلان کړی دی چې د ضرورت لپاره ترینا استفاده کولای شي. امنیتی مسؤلینو خلکو ته د شکایتونو د اوریدو لپاره ځانګړي شمیره اعلان کړی دی چې د ضرورت لپاره ترینا استفاده کولای شي. امنیتی مسؤلینو خلکو ته د شکایتونو د اوریدو لپاره ځانګړي شمیره اعلان کړی دی چې د ضرورت لپاره ترینا استفاده کولای شي.